الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. ډیرو عزتمندو محترمو مسلمانانو ورونو او محترمو خويندو، زه نن تاسو ته د رزق حلال په باره کې یو څو ضروري خبرې عرض کوم چې رزق حلال پیدا کول، رزق حلال په خپل خوړل، رزق حلال په خپل بچو باندې خوړل د دې څومره اهمیت دی. دا رزق حلال د انسان په اخلاق باندې اثر پریدي او دا رزق حلال د انسان په روح باندې څومره اثر کوي، دا رزق حلال د انسان په بدن باندې څومره اثر کوي. کم خلق چې حلال رزق خوري داغي بچی صالحان وي، کم خلق چې حلال رزق خوري داغي بدن روغ وي، او کم خلق چې حلال رزق خوري داغي روح او روحاني قوت ډیر بهترین وي او خو خبرو ته اعلان کوي. د دې وجه نه ځان د حرامونو بچ کول پکار دي. او کم خلق چې حرام رزق خوري نو هغه د حرام رزق داغي اثر داغي په بچو باندې کیږي او داغي په اخلاق باندې کیږي. د دې وجه نه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي کسب الحلال فریضه بعد الفریضه. حلال رزق ګټل چې دی نو دا هم د فریضه ده، لکه څنګه چې دا منګه فرضي مونږ کوو، منګ چې فرضي مونږ کوو او دا د الله یو حکم دی، نو دغه شانتي حلال رزق ګټل دام د الله یو حکم دی چې څوک حلال رزق ګټي نو د هم دغه شانتي دی لکه دی چې د الله تعالی په عبادت کې مصروف وي. خپل بچو له حلال رزق ګټل دام عبادت دی او ثواب دی. الہ العالمین مومنانو ته فرمایا یا ایها الذین آمنوا ایمان والو کلو خورئ من طیبات ما رزقناکم، د پاک مال هغه نه چې الله تاسو له درکړي، او واشکروا لله د الله د نعمتونو شکر وباسئ ان کنتم ایاه تعبدون. که تاسو د الله بندگی کوونکی یئ، که تاسو د الله بندگی کوونکی یئ نو حلال رزق خورئ. د الله د نعمتونو شکر داده چې الہ العالمین موږ له خوراکونه راکړي، دکا مونږ یخ وبسکو دا د الله یو نعمت ته، دا هوا د الله نعمت ته، دا سترګې د الله نعمت ته، دا غوږونه د الله نعمت ته، دا لاسونه خپې د الله نعمت ته. پکار دار چې موږ د الله د نعمتونو شکر وباسو. الله فرمایي که تاسو د ما د نعمتونو شکر وایستو نو الله وایي زه بدله د نعمتونو نورم زیات کم، او کنا شکر مو کړه نو الہ العالمین فرمایي زما عذاب بیا ډیر سخت دی. د شکر ادا کولو طریقه دا ده چې په زړه باندې موږ هم د الله د نعمت شکر وباسو. په زړه باندې دا ده چې د الله عظمت او د الله لوی موږ راولو په خپل زړونو کې چې یا الہ العالمین دا سترګې موږ له بل چا نشو راکولای، خو تا راکړي دي. یا الله دا د غوږونو اورېده دا زموږ په وس کې نه وه، خدا نعمت تا راکړی دی. الله دا موږ چې خبرې کوو دا نعمت تا راکړی دی. دا د خپو دا طاقت، دا د لاسونو دا طاقت، د دماغو دا سوچ، دا قسم نعمتونه دي. دغه شانتي دا هوا بغیر د پیسو نه موږ ته ملاویږي، دا اوبو، دا خوراکونه، دا میوې، دا فروټو او دا غشانتي
دا نور نعمتونه چې الٰه العالمین موږ راکړي بچي نو د دې موږ شکر وباسو د الله عظمت او لوی په لکه راولو دویم دار چې په خله باندې موږ الحمدلله وایو نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې یو سړی وبوس کی په اول کې بسم الله وکي او په اخر کې الحمدلله وی الله بول اجر او ثوابونه ورکړي نو د الله د دې نعمتونو موږ شکریا ادا کوو او دریم په اندامونو باندې د الله د نعمتونو شکر وباسو په اندامونو باندې دا چې د سترګې د الله په ګناه کې استعمال نشي د غوږونو په ګناه کې استعمال نشي د ژبه په ګناه کې استعمال نشي ځان د دروغ نه بچ کو ځان د کنځلو نه بچ کو ځان د فحش وینا نه بچ کو فحش شذونه نه ګورو او دغه شانتي هغه زګونو هغه مجلسونو لاړ شو چې کومه باندې الٰه العالمین خوشاليږي کوم د ذکر مجالس وي کوم د الله د دین د غلبي مجالس وي هغه لاړ شو هغه سوچ او فکر وکړو چې د الله دین بسنګ غالب شي د الٰه العالمین د دین د دعوت بسنګ دنیا ته ورسي نو دا د الله تعالی د نعمتونو شکر ادا کول دي او چې موږ د الله تعالی د نعمتونو شکریا ادا کو نو الله فرمایي چې زما بندگی کوون کیي د الله بندگی کوون کیي نو تاسو د الله د نعمتونو شکر وباسئ او دا د حلال رزق خورئ الله خصوصي دی او سوسونو ذکر کوي چې دا مې د باندې حرام کړی دي انما حرم علیکم المیتة الله فرمایي ما حرام کړی دي په تاسو باندې مرداران چې کوم سيزنا یو ساروی د داغه په خپل ساوخیږي نو دا مردار دی چې حلال نشي داغه نه وینه ونه بهيږي نو دا مردار دی دغه شان ښکار کې او داغه نه وینه ونه بهيدا نو دا حرام دی چې وینه ته وبهيږي نو هغه ښکار حلال دی دغه شانتي ساروی حلال کې په یو 13 باندې یو دغه نوینه وبېږي او بسم الله په وکي او مسلمان حلال کې نو هغه بخوري د کافرو حلاله به نه خوري کوم شي چې حلال شوی نه نو هغه وخه مخوره داغه په سبزي وخوره داغه په ځای منځلګه تکلیف تیر کا دغه حرام شونه ستا په اخلاق اثر کوي دغه ستا په بدن باندې اثر کوي نو دغه مرداري مخوره دغه شانتي ځان خاصاتل پکار دي بعض انس خوراکونه چې هغه د کافرو د ملکونو ناراضي هغه د حلالولو سه تنظیم نه کوي نو په دې وخت کې لږ احتیاط پکار دی په خوراک کې او الٰه العالمین فرمای بيدل کې وینه پتا سو باندې حرام ده نبی صلی الله علیه وسلم فرمای زما د امت لپاره نه دوه وینه حلال دي او دوه مردار حلال دي هغه دوه مردار کوم دي او هغه دوه وینه هغه دوه وینه یو جګر دي دا ینه چې وته منغوایو او تور دي په ساروي کې دا وینه ده دا جمع شوی وینه د خدا حلال ده او دوه مردار معنی چې بغیر د حلالینه هغه جایز دي چې یو میان دي میان موږ نه حلالو لیکن داغه خړل بغیر د حلالینه جایز دي او د قشانته په دې بازو باغونو کې په بازو ملکونو کې ملخانی واړه واړه دغه د شنشن ملخانی بالکل د مرغو په شان د شنشن ملخانی او خلک هغه په بو کې اچي او خوري چې د چا ځلې غواړي نو خړلې شي هغه حلال دي او دغه شانته الٰه العالمین په موږ باندې کوم څه حرام کړی دی چې په موږ باندې د خنزیر غوښه حرام کړی ده د خنزیر اډو کې حرام دي د خنزیر سرمن هم حرام ده خنزیر کې بے غیرتی ده چې انسان ځان د دینه بچ کی نو دا مسلمان بیا چې نو الله تعالی پاک د بے غیرتی نه بچ کی او چې کوم خلک د خنزیر غوښه خوري نه کې د به حد درجه بے غیرتی پیدا کیږي نو ځان د خنزیر د غوښه نه بچ کول پکار دي چې د دینه موږ ځان بچ کو الله فرمایي دا ما په تاسو باندې حرام کړی دي او په کوم څه باندې چې الله نه علاوه د بل چانو میات شي هغه حرام دي د یو بت نوم په واغستې شي د یو قبر نوم په واغستې شي نو هغه به نه خوري دام حرام ده خو بیا مې وسله مجبور شو د ولګي د لاسه او نور څه نه ملاوي دو صرف دغه مردار ملاوي دا نو دومره دي او خرج د خپل سادي په وساتي الٰه العالمین فرمای فمن استر غیر باغ ولا عاد یو سړی مجبور شو خوده زیات نه خوري او خوند پاره نه خوري فلا اثم علی فغنا نشتا ان الله غفور رحیم الله بخون کې مهربان ده دغه شانتي الله تعالی عام انسانانو ته فرمایي یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا اے انسانانو خوري هغه چې بزمکې دي حلال او پاک ولا تتبعوا خطوات الشیطان او تابعداري مکوي د قدمونو د شیطان په نقش قدم باندې مزي انه لكم عدو مبين یقینا دا تاسو لپاره ښکارا دشمن دی د دې شیطان کار داده انما یامرکم بالسوء والفحشاء دا تاسو ته حکم کوي د ګناه د کارونو د بے حیايي د کارونو وان تقولوا على الله ما لا تعلمون او د دې خبرې چې تاسو وینا وکي په الله باندې د هغه څه چې تاسو په نه پوهیږئ
دا سه خبرې چې هغه په دین کې نه دا شیطان وې دا خبرې بیانوا پیغمبر یو خبره نه کړي وې دا وایا نو دا د شیطان کار دی شیطان په دې باندې خوشحاليږي چې تاسو په دین کې د ځان نه بدعات جوړ کړئ د ځان نه طریقې جوړ کړئ او الله العالمین یو خبر نه کړي ته چې الله دا سی ویلي دي نو دا د شیطان کار دی د دې نه بزان بچکو نو حرام سيزونه چې دینو کې هغه مسلمان ځان بچ کی عبادت به قبول شي منځ به قبول شي روزه به قبول شي حج به قبول شي زکات به قبول شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی به حج دراغلی اشخص اغبر يمد يداه فيقول يا ربي يا ربي فأنا يستجاب له ومطعمه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام یو سړی به حج دراغلی یو سړی شوی به دا سر به د دوړو نه ډک وي د قدمونه به ګردالود وي او د بلاسونه او چت کړي وي ډېر پاجزۍ باندې سوال وکړي چې یا ربي یا ربي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې سړي دعا به څنګه قبول شي چې د ډوډۍ د حرام وي د جامې د حرام وي او د غټ شوی په حرامو باندې وي نو د دعاګانې نه قبليږي او د حج نه قبليږي په یو روایت کې راځي چې دا حجی چې په حرام باندې تللی او په حرامه طریقه باندې حج کوي نو دی به وی لبیک اللهم لبیک نو یو فرشته هغه به ته وی لا لبیک ولا سعدیک ستاره پر لبیک نشتا ستاره پر خوش قسمتی نشتا ز ستاره دغه عبادتونه الله ته ندي منظور دی وجنه عزت مندو د کم چا په خېټه کې چې حرام رزق پروتي داغه عبادت نه قبليږي الله تعالی خپل پیغمبرانو ته وی یا ایها الرسل کلوا من طیبات واعملوا صالحا اے پیغمبرانو حلال خوري او ښه عمل کوي د ښه عمل د پاره دا شرط چې ستا په خېټه کې به حلال رزق پروت وي یو سړي په خېټه کې حرام پراته نو داغه رزق داغه عبادت الله تعالی ته منظور ندي هغه عبادت الله تعالی نه قبلي دې وجه خو الله خپل نبيانو ته وایي چې تاسو اول نمبر حلال رزق خورئ دې وجه تاسو وګورئ اکثر پیغمبرانو هغه با ځان په خپل باندې سګټل او خړل به نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کسب الحلال فریضه بعد الفریضه حلال رزق ګټل چې دی دا هم څه فریضه ده لکه څنګه چې د دې فرضي مانځه وروسته بیا د حلال رزق ګټل فریضه ده لکه څنګه چې د فرض موضوع کې دا د الله یو حکم دی اوس ځان لپاره حلال رزق وګټا او دغه شانتي ځان مد حرامونه بچکو د حرام کاروبار نه بزان بچکو ډیر خلک په سودونو کې اړم دي او سودی کاروبار کوي نو د سود نه موږ ځان بچکو ځکه چې دا سود چې دی نو دا هم حرام کاروبار دی په دې باندې الله تعالی خپکیږي په دې باندې الله تعالی غوسه کیږي الله تعالی فرمایي چې کم خلک سود خوري د قیامت پر ورځ به لیونو په شان را پاسي لکه په کم سړي باندې چې پیریان ناغلي او دا لیونه ګرځي دغه شان به سود خور د قیامت پر ورځ باندې را پاسي فرمایي الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بانهم دردي وجنا قالوا جدوا بول انما البيع مثل الربا دا بیا چې دا تجارت دا د سود په شان دي په دې بیا کې ګټه دا په سود کې ګټه دا خبرې کولې دا الله تعالی حرام سست حلال ویل دا کوپر دی دا ګناه ده واحل الله البيع وحرم الربا الله تعالی تجارت حلال کړی دی او الله تعالی سود حرام کړی دی نو په کار دار چې موږ ځانه د سود نه بچو زکات چې دا حرامه طریقه ده په حرامه طریقه باندې چې څوک څه پیسې وګټي نو دا ګناه ده او دومره غټه ګناه ده چې الٰه العالمین فرمایي یا ایها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين اے مومنانو د الله دنا فرمانه نزان بچ کئ او پرې دې باقی ماند سودو کتا سو مومنان یی فإن لم تفعلوا کتا سو دا سودی کار پر نه خودو فاذنوا بحرب من الله ورسوله اعلان جنگ دې د جانب د الله نو د الله د پیغمبر د طرفنا وان تبتم کتا سو توبه وستا دې سود نه راو ګرځي فلکم رؤوس اموالکم استاذ د بار راس المال دې خپل اصل پیسې والے خیر دې لا تظلمون تاسو زیاته بنه کوي چې تاسو په سود اخلي ولا تظلمون په تاسو هم زیاته نه کیږي چې څوک دغه راس المال نه درکې نو خپل راس المال واخلي خو پاغي باندې چې کوم سود شوی هغه ما اخلي الله تعالی مؤمنانو ته فرمایي
یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم اے مومنانو تاسو خپل صدقې مباطلوي پس شي باندې صدقې باطلېږي په دې باندې چې ته په مسلمانانو باندې سکه زباطل کې د مسلمان له زکات ورکي او بیا وته وای چې ها هغه زکات چې به درکړو هغه پلان کې خېګړه چې به سکړی و په دې باندې خپل صدقې مباطلوي او الہ العالمین مومنانو ته دام حکم کوي چې اے مومنانو تاسو د یو بل مالونه په باطله طریقه باندې مخورئ یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل اے مومنانو د یو بل مالونه په باطله طریقه باندې مخورئ د رشوت په ذریعہ باندې د یو بل مال مخورئ د رشوت په باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت غستون کې او رشوت ورکون کې دا دوانه به دوزخ لذي چې یو سړی پر دې مال خپلولو د پاره رشوت ورکي چا یو دغه ججلا پیسې ورکي یا په بل څه طریقه باندې پیسې ور وړاندې کوي چې را دا پر دې مال خپل کما نو کده خپلم کی خو هغه د دې لپاره حرام دی دا رشوت ورکولم حرام دی او هغه پر دې مال چې واخلي هغه بیا حرام دی د لپاره نه حلاليږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خلکو تاسو کې بکله یو سړی راشي او هغه با د جبه په لحاظ سره ډیر تیز وي او خپل خبره به ډیر په صفای باندې پیش کی او په پردي مال باندې به داوا وکي خو کزه چلته د هغه د پاره ناغه پردیش ورکما خو هغه د پاره جایز نه او د هغه د پاره هغه مال نه دا د لپاره جایز کیږي نه دا د لپاره حلاليږي نه بلکې ما د ووري و ټوټه واغسته واغله می ورکړه نو دا یو سړی په دې نه خوشاليږي چې خلکو زما په حق کې فیصله وکړه او ما کیس وګاټو او د حرامو کیس ته وګاټو نو کتا وم گاټو نو تا له خدا حلاليږي نه ته خو په حرامو کې اخته نو ځان د حرامو نه بچ کول پکار دي په دې د رشوت د مال ځان ساتل پکار دي چې موږ ځان د رشوتونو نه بچ کو دغه شان عزتمندو محترمو مسلمانانو ورونو چې کله کوم انسان حلال رزق خوري نو داغه په اخلاق باندې اثر کیږي داغه په بچو باندې اثر کیږي یو مرګري یو واقعي بیانوله چې په یو هسپتال کې یو ماشوم پیدا شو نو هغه ماشوم سترګې نه غړولې نو دا ډاکټرانو نه تاسو کو چې د دې څه وجه کې دی شي هغه چې چیک اپ کو او ټسټونه وکړو نو ویل چې د دې ماشوم پلار د سپي غوخه خوړل او د سپي غوخه چې سو کوخري نو داغه ماشومان زر سرګې نه غړای ځکه چې عام طور دا معلومه ده د سپي بچی چې دا واړه نو دا ورځ پس سترګې پرانی دي او سترګې کولا وهي نو وګورئ چې هغه پلار د سپي غوخه خوړلې ونه پاغه ماشوم باندې دومره اثر کیږي کم خلک چې حرام رزق خوري داغي په بچو باندې اثر کیږي نو د دې وجنه ځان حرامو نه بچو لګه وخرو سپور وخرو او لګه صبر وکړو خو چې موږ ځان د حرامو نه بچو ټول عمر خوشاله یو بل دا خبر د اخرت لوی تاوان دی یو سړي په حرامه پیسې ګټلې پلار به خوري مور به خوري بچي به خوري هغه به خبر نه خو ګناګار بدای اچا چې ګټلې او پاغه بچو باندې هم ښه اثر نه کیږي چې کله به حلال رزق خوري نو باس داغه بچی بس صالحان وي هغه به د دین خادمان وي او چې کله یو انسان حرام خوري داغه پاغه باندې بد اثر کیږي دغه شانته د حلال رزق طریقې لټول پکار دي چې کوم د حلال رزق طریقې دی هغه ولټو او په حلاله طریقه باندې خپل رزق وګټو د دنیا هم زمون خیسته او آخرت هم زمون خیسته نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې الکاسب حبیب الله او کما قال النبي صلی الله علیه وسلم چې څوک حلال رزق ګټي دا د الله دوست دی تاسو ګوري داوود علیه السلام په خپل لاس ګټه خوړه نبی علیه السلام تجارت کړی دی زموږ خو خلکو او خو مشرانو هغه کوشش تا کړل چې خپل بچوله حلال رزق پیدا کړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو سړی دا غواړي چې الله مال رزق حلال راکړي نو او زما په مال کې الله تعالی اضافه وکړي نو د تجارت شروع وکړي خپل ولی دی وپالي خپل ولی پالل چې دی نو دا ضروری چیز دی چې کوم سړی خپل ولی پالي الله په مال کې برکت اچي الله په رزق کې برکت اچي الله په عمر کې برکت اچي نو چې موږ د خپل ولی خیال وساتو د رشتہ داري خیال وساتو هغه د هدیو تحفه ولېګو نو الہ العالمین به زموږ په رزق کې برکت واچي بل خبره دا چې موږ ډېر استغفار وایو
استغفار وایو نو الہ العالمین با منګه معاف کی. الہ العالمین ډیر زیاته بخون کې او مهربان دی. خدا خبره غوړ یا ساتل پکار دی چې په ډیرو په خو اعمال باندې د انسان واړه ګناهونه معاف کیږي. کله چې انسان غټ ګناهونه کړي نو هغه نه معاف کیږي. د یو انسان دا خیالي چې زه به یو ښه عمل وکم نو زما حرام مال به معاف شي، دا چرته نه معاف کیږي. حرام مال چې یو سړی ګټلی نو هغه په دې معاف کیږي چې هغه سړی نه بخنه وغواړي، هغه مالک دا نه بخنه وغواړي او هغه معاف کړي نو الله معاف کیږي. او دویمه دا ده چې د هغه سړي د خپل مال واپس ورکړي چې دا ماستان اغستی وو او دا بیرته واخله نو په دې به خلاصېږي. که دی وایي چې زه به ښه عمل وکړم، منځونه به وکړم، دعاګانې به وکړم او د دغه ګناه نه به خلاص شم نو نه خلاصېږي. دې وجې نه حدیث شریف کې راځي یو ځل نبی صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو چې خلکو په تاسو کې مسکین څوک دی؟ نو خلکو ویل چې جی مسکین هغه چې دغه څه د خوراک او د جامو څه نه هغه ویل نه کنه، مسکین هغه د قیامت په ورځ باندې دی راشي او ښه اعمال یې کړي، ډېر ښه ثوابونه یې ګټلي، حجونه یې کړي، منځونه یې کړي، روژې حجونه، خو یو کس راشي چې یا الله دې سړي زما نه مال اخیستی و په حرامه طریقه باندې، نو الله تعالی پاک به وایي چې دغه نیک عمل ورسره دغه ته ویسه نو هغه به نیک عمل ویسي، بل به راشي هغه به ته ویسي، بل به راشي څوک به راشي چې زه یې وهلی یم نو هغه به ته نیک اعمال ویسي او دی به دقه شانې پاتې شي. اوس خو د ګټلو وخت هم نه دی او چې دی ځان ښه عمل ثوابونه وګټي او چې څه ثوابونه یې ګټلي هغه ته خلکو ویوړو. نو د دې وجې نه چا حرام خوړلي نو هغه نیک اعمال دې په هغې کې اخیستی کېږي. نو ځان د حرامو نه ساتل پکار دي چې موږ ځان د حرامو نه بچ کړو. او دې سره سره رونو چې منګه دغه وایو دا یو انسان دا غواړي چې الله مال حلال رزق راکړي او روزګار یې نه لګي نو بار بار د استغفار وایي چې امام ابن تیمیه له یو سړی راغی او ورته ویل چې جی زمونږه باغونه دي او هغې میوې نه کوي، ویل استغفار وایي. نور څه کسان راغلي ویل چې باران نه کېږي، هغه ویل استغفار وایي. بل سړی راغی ویل زما بچي نشته، ویل استغفار وایي. هغه یو کس تپوس کړو چې هر چا دغه یوه نسخه ښیي، هغه ویل او که نه ته نه ګورې په قرآن عظیم شان کې الہ العالمین فرمایي استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. فرمایي چې تاسو استغفار وایي الله به تاسو لا باندې بارانونه په شیبو شوبه وکړي، الله به بچي درکړي، الله به تاسو باغونو کې میوې زیاتې کړي. د الله د عظمت خیال نه ساتئ. الہ العالمین لوی بادشاه دی چې څوک دا وغواړي چې زه د الله نه وغواړم نو الله ولا حلال رزق ورکوي. خو چې ته په حرامو پسې ګرځې او د حرامو طلب کوي جو حرام بخوري او که د حلالو طلب کوي جو الہ العالمین حلال رزق هم ورکوي. نو د حلالو کاروبار کول پکار دي چې زمونږ کاروبار د حلال وي او د حرامو نه ځان مونږ بچ کو. دا یو څو خبرې ما تاسو ته عرض کړې. الله پاک زمونږ د عمل کولو توفیق راکړي. الہ العالمین دې زمونږ عقیدې درست کړي او الہ العالمین دې زمونږ اعمال درست کړي چې مونږ حلال وخورو د حرامو نه بچ کو. په ټوله دنیا کې د الله د اسلام جنډه اوچته کړي او مسلمانان دې الله تعالی متفق او متحد کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله وصحبه اجمعین.